السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. آخرين درس کے منگے دا میراث مسائل بیانول، اور دا میراث پا مسائلو کے اکثر مسائل اغیط منگے شرک کے لکا ارکان دا میراث، بے شروط دا میراث، یو سڑے میراث کو تو اسے ملائی گی با کم کم شرط، درشن اسباب دے میراث، یعنی آغا سس سبب دے چلاغی دلہ سے لسڑے پا میراث کی عیسیٰ اخلی، اور درشن دا خبروں کی بیان کردے چی آغا کمی خبری دی چلاغی دلہ سے یو سڑے دے میراث نا محروم کے دیش، آغا مسئلے منگ بیان کردے بیدا مسئلے منگ بیان کردے چی آغا کم سڑی دی پا سڑو کے چی دا غوی تا پا میراس کی سمیلہ ویدیشی، اور اگر ٹوٹل سو پینزل لس دا غیر نبت بید دا مسئلہ مک بیان کردی چی زنانا اکمی زنانے دی چی غوی پا میراس کی سرسی ناغا مجموع داو دا سو دا لسو لس قسم زنانے دی چی غوی تا پا میراس کی سمیلہ وی، او دا دلیل پا دیبانی چی اسلام دا زنانو دیر خیال ساتلے چی لس قسم زنانی دی اوی تا پا میراس کے ایسے ملاوی کی، او دا کم خلق چی دا خبری کئی چی اسلام حقوق ندی ورکڑے و اسلام زیادے کڑے، نو دوی دا حقوق و نمورد دالی چی زنانا ولی بازارونو تا نروزی، زنانا ولی یویانو تاو سندرو تاو ڈمتوب تا نروزی، زنانا ولی پکلجنو کی دالکانو سریوزی سبق نوی پا یو ٹیبل پا یو کرسی پا یو کمرکی، زنانا ولی مزدوریانی دی سینے کی لگے سنسی گئی، یعنی دیتا حقوق یاد ہے چی دا اسلام نے دیور کردی، دیتا دوی حقوق ہوئی، دیتا دوی ازادی ہوئی، او آغا زنانا چا غوی نپی سادگانی آغا دوی پا دی خبرو کی راشی چی راشی بس دنیا میں تباشی و آخرت میں تباشی، دو خدا واری کنی یهود و نصارا و دا بیدین خلق کمچه نام نهاد مسلمانان دی پا غوی کی دا واری چی دا زنانا پا کور کی ناستی نو دا دو تا لاس نرسی، دی تا با لاس ال رسی چی دا زنانا دا کور نروسی، خانو دا زنانا دا با پرده دا با حیا زنانا با دا کور نرو باسی سنگه، دا غیر دا پر بدا چه غوی چه منگ دا دوی حقوق ورکو و منگ دا دوی دا پر حریت غوارو منگ دا غوارو دا غوارو زنانا با روڑو نتاوسی، نو چه روڑو نتا زنانا رووتی او فحاشی شورو کرو خکاره شوی، نو بیاد دی شرمخانو سر موقع شو چه دوی ستی مو املک ور واری املک کولیش، خو کل چه دا جن دوی عملہ نشکولے دا غیر پارے بے لازم سنس طریقے جوڑے کی نخاگانی بورکو دا بورکو دیسی بورکو جی کم غریبی او دا غریبی سرسر بی ایمانی ناغذری پیسو دا پارا اغار سا خرس کی غیرت دین بختو اغار سا خرس کی او دا سی غریبانان شتی چا ہوئی سیدہ غربت پی لیکو دا دین سودا چا سرنکی دا غیرت سودا چا سرنکی دا پختو سودا چا سرنکی نو پا جلد شو پا آخر گزار چیو گوری زمان شریعت ہو رہی کن تا سو زمان دا شریعت نا برنی کم دین زنانو لدیسی اسی ورکڑی لکے دی دین چی ورکڑی کمی ورکڑی یو کم دیسی نشتی، بلکہ دی اگریانو پا دی معاشرہ کی دا خلق چینن سبا دا بیدین خلقی سپتو نا کئی دا دی انگزار
نو په معاشره کې د ځان مثال د ټیشو په شان دی، او ټیشو باندې سړی پوز پاکي یا پې لس پاکي بیس کی وزاري کی، دغه شان د ځان مثال دی هلته چې څو پورې دا جنۍ ځوانه ده او ښکلې ده، بس د دینه فائدې اخله، د دې سره زینا کوه، دې سره قسمه قسم چلونه کوه، چې کله بوډۍ شو به لارې ته گزار کړه. او راشي زموږ شریعت د زنانه کم کم مقام ته ته بیان کوم، که زنانه مور شي نو شریعت وایي د قدمونو لاندې جنت ته وایي، که دا ښځه شي نو شریعت زی په زی ویلي چې د الله نه ویریږي د ښځې په باره کې، دا ګوره کمزورې مخلوق ته کمزورې انسان یو سره ظلم نه کوي، که دا لور شي نو شریعت وایي چې د چا دوه لوڼه وشي یوه وشي درې وشي دې له خطر بیتو کې الله به د جهنم نه بچي، که دا خویندې شي د هغوی حق بیان شوی، که ترور شي نو شریعت وایي ترور او مور یو شی. یعنی هر ځای کې ورته شریعت یو ناشنا مقام ورکړی، یو اوچت مقام وکړی. خا زموږ په معاشره کې چې جنۍ څومره بوډۍ کېږي دومره ګوره قدر ښه ډیریږي، او د هغوی په معاشره کې چې څومره بوډۍ کېږي نو دومره قدر ختمیږي. ولې؟ ځکه چې هغوی د دې د دې جسم سره کار دی، زموږ خو سیم د جسم سره کار نه دی، د جسم سره خو کار هغه خو خاوند دی صحیح ده، خو دا خاونم چې کله د زنانه داسې مرتبې ته ورسي چې د خاون شهوت نشي پوره کولی، بیا هم ګورې د ده ښځه ده، بیا به هم خرچه کوي، بیا به هم په کور کې ځان سره ساتي، نو د دین هم چې ته ښایسته دین لیدلی، بل د زنانو چې د دومره حقوق تاسو بل ځای کې لیدلی، د زنانې عزت دا دی چې ته چغه وایې دا دې روډ ته راوځي، زما ستا په شان کارونه دي کوي په دوکانونو کې په ګاډو کې په سامانونو چتولو کې په لارو کوڅو کې، بالکل دیسې لکه څنګه چې سړی او د اوس سره ګډوډ دا عزت دی که نه. الله وی وقرن فی بیوتکن، کینی په خپلو کورونو کې د پردې او د حیا سره اډر کوئ، صرف څه کوئ اډر کوئ، خاوند ته ټلیفون وکړه نو راوړه پلانې شي، هلکانو ته ووایه زامنو ته وایه پلانې کارو کوي که نه، رونو ته دې ووایه چې دا چلوکي. خو دا په خپله لکه یو باچا چې په خپله باچایي کې او به صرف اډر کوي، د چا مجال نشتی چې دې ته بره وګوري، کتی شي ورته نشي کتی، د کور ته څوک بغیر اجازه ته ورننوتی شي نشي ننوتی، د چت ته څوک د کور ختی شي بغیر اجازه ته نشي ختی، ټول د دې زنانه عزت دی د پاکه وساتلی شو په حیا او په عزت کې. الله سبحانه وتعالی زموږ د زنانو حفاظت وکړي، او الله سبحانه وتعالی هغوی د فحاشۍ نه بې پردګۍ نه دې الله هغوی ساتي، او څوک چې زموږ زنانه زموږ ماشومانان زموږ ځوانان زموږ امت زموږ ملکونه زموږ امن او امان دا خرابول غواړي، نو رب العالمین دغه دنیا او آخرت کې رسوا کړي. نو هغه څو زنانه دي چې هغوی ته عیسه میلاویدی شي؟ لس زنانه دي. اوس د دې نه بعد بله مسله هغه شروع کوو. شریعت عیسی مقرر کړي دي په قرآن کې، الله په قرآن کې عیسی بیان کړي، هغې تفصیل به انشاءالله تاسو هغه آیت واورئ هلته به راشي پوره. هغه څو عیسی دي چې شریعت مقرر کړي، لکه عیسی ست وایي نیمه درېمه شپږمه اتمه دیسی، د دې خبره مونږ کوو. هغه څو عیسی دي چې شریعت مقرر کړي، شریعت چې څومره عیسی مقرر کړي هغه شپږ دي. څو دي؟ شپږ. او زه به درته اسانه طریقه وښیم تاسو ته به یاد شي، او مخکینی مسایل چې ما بیان کړي وو په هغو کې هم بیا بعضو ملګرو راته بیا ووایي چې لکه بار بیان شي مونږ ته به یاد شي دې دول ګران، حالانکه زه دا وایم چې دومره ګران به نه، انشاءالله سړی کوشش او محنت وکړي خارج ته څه ګران نه دی آسان دي، خو په شرط دې چې کوشش او محنت او ویښ کینی. ما ته پته چې د فرایضو دا مسایل د داسې اکثر مولیان به کې چې هغه هم کمزوري
د تیز هند غواړي دا خو ابتدایي مسایل دي منځ ته چې ورکوشي هغه بیا ډېر ګرای نو که څوک نه ته پوښتي چې هغه څو حصي دي چې الله مقرر کړي دي نو هغه څو دي شپږ دي زه درته اسانه طریقه ښیم نیمه او د هغې نیمه او د هغې نیمه درې ټکي چې یاد کړي ډېره مسله ته یادېږي نیمه او د هغې نیمه او بیا څه د هغې نیمه بیا دوه حصې د درېو دوه لکه ثلثین چې ورته وایي ثلثین نو ثلثین مطلب دی یعنی د درېو دوه حصې د درېو دوه بیا د هغې نیمه او د هغې نیمه نو دا ټول سوی شو شپږ نیمه او د هغې نیمه او د هغې نیمه په دې به څوک پوه کړي نیمه او د هغې نیمه او د هغې نیمه نیم اول نیم شو بیا دا نیم راولې بیا یې نیم نو څو شو څو حصه شوه څلورمه شوه نو نیمه او څلورمه نو تا ته داسې ووایي نیمه او نیمه او بیا نیمه نو د څلورم نیمه اتمه نو دې ذکرالو نیمه عیسه او بیا څلورمه عیسه او بیا اتمه عیسه ښه د دویم چې کوم موږ ووي د درېو دوه عیسې خو واضح دي ثلثین مال دې په څو کې تقسیم کو درېو کې دوه عیسې د دې نیمه د دې دوو نیمه څو شوه دریم ایسه شو ها ور سې دی مال په سوي سو کې تقسیم شو دریو کې اخو دری سي د دې دریو کې دوی سي د ثلثین شو صحیح شو د دې دوو نیمه دریم ایسه نشو تاسو ته د دې درې نیمه درې مې سنې شو ښه د دې درې مې نیمه شپږ مې سنې شو زه لګتي ساتې کنه حساب کتاب ولې چې کوم دلته د باز چې ته وته وي چې زریا لري زره بوله ورکه په 20 روپۍ کې په 30 کې سوت جوړي زری یو کلس کې وي 500 دومره جوړي 200 دومره 800 دومره جوړي دا خو اسانه ده نیمه د هغې نیمه څو ده څلورمه د هغې نیمه اتمه نو دلته شوي درې حصې نیمه څلورمه اتمه دا په شریط کې بیان شوي ښه د هغې نه بعد بیا کومه موږ وي دوه حصې د درېو دوه د دې دوو نیمه درېمه حصه نو مطلب چې ثلثین او ثلث او بیا د هغې نیمه سدس شپږمه عیسه د شپږ عیسې الله بیان کړي اوس هغه دغه د راځو انشاءالله چې دا کومو کومو ته به دا میلاویږي دا عیسه چا ته میلاویږي الله سبحانه وتعالی دې په موږ پوه وکړي الله یې توفیق راکړي د خبرې د واضح کولو صرف په دا بیان کړو چې دا کومې عیسې چې موږ ذکر کړي دا شپږ چې د چا چا ته ملایږي او په دې به اکتفا وکړو او باقي چې کوم مسایل دي هغه انشاءالله که چې د مخې ته رالو نو بیان به یې کړو باقي مسایل چې هغه تفصیلي دي خو دا ما چې تاسو ته کوم نن بیان کړو پرون نو دا هغه سرسري مسایل دي او اسان دي او ابتدایي مسایل دي ابتدایي مطلب په اوله کې دي خو د دې نه بعد چې دې علم ته جوړ کړو شي نو هغه به په هغې دغې تفصیل به لږ ګراني وخت به ډېر لري بل په هغې باندې پوهېدم دي چې زر پیسړی نه پوهېږي خو الله سبحانه وتعالی توفیق راکړي موږ ته د دین د نشر کولو او بیا د الله سبحانه وتعالی موږ ته توفیق راکړي په هغې باندې د عمل کولو اولنۍ حصه چې شریعت مقرر کړي ده هغه به کومه راځي هغه نیمه ده مال دی سو مثال کې موږ چې لس زره روپۍ دي لس زره نیمې 15,000 روپۍ دي د نیم مال سلور خزی علی او یو سړی پیسې کې رسی یو سړی دی او سلور سړی خزی دی موږ ته زمونږ شیخ وی الله سبحانه وتعالی دی او بخ او الله دی پر رحم وکي
کم علم سره چې مونږ دا فرایض ویلو چې دا مسله بیانوله چې یو خزه د غی نیمه سره چې سرور نیمه سره شي نو دا بس څنګه دی وې دې یاد کې چې یو سړی دی سلور خزي کړی یو سړی سو خزي کړی سلور ته ته وایي دی چې یو سړی او سلور خزي د دوی کومه سره شي نیمه سره شي زمم چې سیب د نیمه په بیان کړه مسلو په دې ژبه دروزه کې چې ما د دې څخه کړی چې د مسلې درنی دی لګي ها کته څنګه یې نه پوهیږي په نبه به پریږدو زه ستاسو لپاره وایم نیمه ایسه دا د سلورو پنځو کسانو په نصیب ده یو سړی او سلور ښځې ښه اوس راځو هغه له چې ده څوک څوک دي اولنی انسان چې هغه ته نیمه ایسه میلاویږي خاون ته نیمه ایسه میلاویږي دغه یو سړی دی پکې بس بل سړی ته ګوره نیمه ایسه نه میلاویږي زوی ته نیمه ایسه میلاویږي نشي میلاوی دی پلار ته نیمه ایسه میلاویږي نشي میلاوی دی لیکن نیمه ایسه مقرر چې نیم مال بوله ورکه بس نو دا صرف یو سړی دی خاون چې ده ته میلاویدی شي خو هغه په شرط باندې او شرط دا دی چې د دې ښځې به بچی نه وي او چې مونږ خاون وي نو پوه شو چې میراث د ښځې اخلي او چې ښځه ووایو نو میراث چا اخلي د خاون اخلي چې پلار ووایو نو زوی چې زوی ووایو نو پلار چې تره ووایو نو ورواره نه میراث اخلي په دې اوځان پوه کوي ګورئ دا په مقابل کې امر اوس مونږ دي چې خاون ووایو خاون سو اخلي ستاسو جي چې د پلار نه به د سور شي نه پلار ته سره لاړې چې خاون مونږ ووینو میراث چا نه اخلي د ښځې نه چې ښځه ووینو د خاون نه مونږ وی خاون نیم میراث اخلي نیم مال نو چې خاون مو وی پوه شي چې ښځه مړه ده د ښځه مړه ده مال ته پاتې شو د سړي پکې نیمه ایسه رسي په شرط دی چې د ښځې به بچي نه وي الله په قرآن کې وی وإن شاء الله لك سات باب بتاسو ترجمه ووري ولكم نصف ما ترك أزواجكم أو ساسو لبار نيمة يسدا دا آغا مالنا چه پري خودي دا خزو ستاسو إن لم يكن لهن ولد چه كلا دا غي بچي ني إن لم يكن لهن ولد دا غي زامن ني أو چه سمرا بكتا زيدا طول دا غي رازي زوی د زوی زوی او د غزوی او د سکته زا لور د به بچی کیراج نو په دې شرط سره چې دا پکې نه نو سړی ته سو ملاویږي نیمه خا چې دا پکې ای به سلوره ما یو خزه ده ملشوا مال تی پاتې شو خاون ته به دې سو می سم ملاویږي سلوره ما زګی بچی شتي بدلت بل مسئله یو خزم مړشوا د دې په مال کې د څه سمو ایسه ده سخر نشتی او لیور نو زو په علاقو کې خدای دوه غټ دغه دی لیور او سخر پلار د جنی پلار د ختم دی د جنی رونه د ختم دا وسوی د سخر دا او دا وس د لیور دا چې کله د خزم مړ شو د دې مال پاتې شو پای کې سر دی پای کې هر سر دی د خاون په کې سشتي د خاون د کور کله هغه د بچو نه علاوه د یو کس په کې زره برابرۍ سم نه راشي سخر چا راوستي چې دی وایسه او لیور اول د دی خپل مور پلار دی دغه خپل بچی دی دغه خاوند دی دغه کنور سنه د برکت ختم شي ورونه دی خپل به د پلار نه به د مور نه دغه خبره به چې به غره نه ویش
متاسوی که تاسو ته سړی دی پنځلس کسان ما ذکر کړی کدغه تاسو ته تاسو ته مسلې رسانی چې بدوی کې نه غته په میراث کې سن میلاوی او بای کې سخرو نه له اور بکیو نه و پکی خانوی دی سرو سر بدا خزه او بلشن مسئله بیان کو یو سړی مړ شو او خزه دی پاتې شو دی خزه ته بدی مال کې سن میلاوی د خاون په مال کې وته اسه میلاوی خو زمونږ معاشره کې دا ظلم دی چې یو چې کله کله د ښځې مال پاتې شو نو ښه باقاعده سخر وته په انتظار وي لیور هم په انتظار دی او زمونږ د کور مال لیوی مونږ د شریعت خبره کوو ته خپله خبره کې دغه شان که چېرته دا هلک مړ شي نو ښځې غریب له بګي بیا څوک عیسه ورکوي او هغې تفصیل مونږ پرون کړو چې زنانه له عیسه ورکول او هغې له نه ورکول د هغې ګناه هغه مونږ ټوله پرون ذکر کړی خانو اولنی کس چې نیمه عیسه لري هغه څوک دی خاوند دی دویم انسان چې نیمه عیسه اخلي هغه لور ده خو د هغې دپاره شرطونه دي اولنی شرط چې زوی به نه وي زوی به نه وي لکه اوس یو کس دی مړ شو څوک دی پاتې شو لور دی لور ته به نیمه عیسه میلاوېږي په قرآن کې دا مسله ده دی ته به نیمه عیسه میلاوېږي فلها النصف خو که چېرته د دې سره روري نو بیا به صحیح څلورم ځان نه وایې شپږم اتمه بیا د ورور نیمه به ورته میلاوېږي که هغه نیمه عیسه وي که هغه شپږمه عیسه وي که هغه څلورمه روزي که هغه درېمه روزي که هغه اتمه روزي که هر څه روزي خو د ورونو سره به په شریکه دې ته عیسه میلاوېږي جدا عیسه یې نشتي په دې مسله ورسېدې تاسو کنه بیا ووایم یو کس مړ شو لور یې پاتې شوه دې لور ته نیمه عیسه میلاوېږي خو په شرط دې چې ورور ورسره نه وي او دویم شرط دا دی چې د دې سره بله خور نه وي ځکه که د دې سره بله خور وي نو بیا الله وایي دې عیسه میلاوېږي فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان څومره میلاوېږي دوه عیسه مال به درې عیسه تقسیم شي او دا دوه به چا له ورکو دا به دوی له ورکو ښه یو سړی مړ شو او څلور لوڼې دې پاتې شوې څه به کوو اوس مثلثان نه ولې نیمه به ورکې نه ولې درېمه دوه عیسې به راول دا به هغوی له ورکو دوه عیسې د مال دا به راوالو دا به هغوی له ورکو خو موږ بهکې شرطونه ځي نیم به علي خو که نه نیم به نه علي چې ورور ورسره نه وي او خور ورسره نه وي چې په دغې درجه کې ورسره بل شریکه نه وي که ورسره وي نو بیا به دغه ترتیب کېږي ښه درېم انسان چې هغه ته نیمه عیسه میلاوېږي هغه لور د زوی د دې دپاره هم شروط دي خو دغه شرطونه نه ځم مسله رانه بیا ښه اوږدي لور د چا د زوی یو سړی مړ شو او د هغه نه چاته چې د زوی لور ده نو هغې ته به نیمه عیسه میلاوېږي خو په دې شرط چې ورور به ورسره نه وي او په دې شرط چې دغې کې به ورسره بله خور نه وي او دغه شان د دې نه بره به بل کس نه وي دا مسلې ماته ښکاري دا به تاسو باندې ګراني شي دا به انشاءالله بیا بیان کړو خو صرف دلته دومره یې ساتئ چې درېم انسان چې هغه نیمه عیسه اخلي هغه لور د زوی څلورم انسان چې هغه ته نیمه عیسه میلاوېدی شي هغه خپله خور الاخت الشقیقه او پنځم انسان چې هغه ته نیمه عیسه میلاوېدی شي هغه خور چې د پلار د طرف نه وي نو دا ټول څو شو ټول پنځه شو کم اسان دي خاون لور د زوی او خور د پلار د پلار طرف نه خور د پلار چې کله مونږ وې د پلار او مطلب چې خور د پلار د طرف نه موري جدا ده خور د مور د طرف نه یعنی پلار جدا ده په مور کې یو دي ها دا غینه بیا راځو
یا پدی بانی یو مثال تو پیش کو جستا سورا زین بخ کولاوش پیش بکو مثال خواه اس خبر نکه زمانگ نوخ پلک دیر ولگی خوچه سنسا فایده منگ توشی پدی مبارک میاش که پدی مبارک مجلس سنو که یو خز ملشوا خاون تی پاتی شو پلاری پاتی شو نو دی خاون تا بسو ملویگی ولی بوتی نیمو ملوی بچی نیشتی دی خاون تا نیم پا دی ملویگی زکی چی بچی ہوتی نیشتی پلار دی اسی لبیار از دلتا سی صرف مثالون پا دا غور کهو پا دی نیم ایسا بانی خواه یو سڑه مر شو او لوری پاتی شوا او تری دی دی لور تا بسوی سمیلوی نیمه زکی چی زوی نیشتی او بل خور و سر نیشتی خواه بل مثال واره یو سڑه مر شو خزتی پاتی شوا خپل خور تی پاتی شوا ای خور تا بسوی همی سمیلوی نیمه تاز بگی دیلش شوی وہ تلک سات مخی مونوی نیمه ایسا ولی ولی بچی نیشتی او دا دی خپل خور بل نیشتی دا غزی که او دا دی رو روم نیشتی نو دی تا بسوی همیلوی نیمه خداغین بعد منگوی یو ایسا چا اللہ ورکڑی داغی نیمه دا دقشن یو ایسا چا اللہ ورکڑی سلورم ایسا الروبع او سلورم ایسا در دو کسانو پا قسمت رسی دا خاون پا نصیب رسی خو علا چی کل دا خزی بچی ولکم نصف ما ترک ازواجکم اللہ میں کل لہن ولد فا انکان لہن ولد فلکم الروبع مما ترکن نگورا دا سڑی دو ایسی رسی یو باگی بلا نیشت دو کمی کمی دی یا نیمہ یا سلورمہ بس شپگم والا ورنکو ورکولیش شپگم تا سٹول دیجا غیلی سوچ کے جگی دیش نداخہ مضبوط خبرہ چی اللہ نے ورکڑی شپگم ایسا موتا سوکی شپگم ایسا والا ورکو نداخاون دو برخی رسی یو نیمہ او دویمہ سلورمہ بس نیمہ پا دی حال کی چی دا خزی بچی نہیں سلورمہ پا دی کی چی دا خزی بچی یو سڑے مر یو خز مر شوا خاون تی پاتی شو او یو زوی یو لوری دی خاون تی بسوی میسی ملوی سلورمہ ولی زکی چلتا زوی یو لورشتی خوا دویم انسان چا غط سلورمہ اسی ملوی دی شاگ خز دا خو پا دی شرط چی دا خاون با بچی نہیں که ده خاون بچی و نبیه بسوی میسی بیه با اتر میلاوی نمیسال پا دیمانی دیسی والا یو سڑه مرشو سلور خزی یا دری خزی تی پاتی شو یو سڑه مرشو دری خزی تی پاتی شو او مور تی پاتی شو دردی گرانده که نا خاصان سلورم پا دی که سوچ تسی زورش تی نیشتی زورت واضح ہے دا یو سڑے مر شو سو خزی تی پاتی شوی سلور یا دری خزی تی پاتی شوی جی سمرتا وی کدری وی کسلور وی کیو وی کدو وی دا مثال پا طولو پیٹ او یو تی سوک پاتی شوی مور پاتی شوی او لین دی بچی نیشتی دا سلی دی خزو تا بسوی میسی ملوی سلور خاہری ہوئی تو بس سلورما تولی و بدے سلورو کی شرک کی نو دا دو انسانان شو چی دوی دا سلورما یہ سرائیس خواہ دا غیر بعد رازو اتمی ایسی الہ اتم ایسا صرف دیو انسان رس اگا سوکتے خزا بس پا دی وارثانو کی تا سمات دی سوک نیشی خوی چی لگا اتم ایسا رسی سوائی دا خزینہ نیشت اتم ایسا صرف و صرف دا خزی رسی خو کل کل چی رسلی بچی فا انکان لکم ولد فلہن ثمنو من ما ترکتو یو سڑے مرشو دو خزی پری خو دی او دا زوی زوی اشتی سوک شتی دا زوی زوی نو خزی تا بسویم ایسا ملوی ولی اتم رو کشتا اصلا با کشتا
نن دغه زوی د زوی نه دی ولا غي سابي زك ما زوي د زوي يعني ما دي زوي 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 خو مسله واضح هذا خو شي زوي د زوي ندام دي سي سابي لي لك سوق دي زوي دي خا بلا نصيب او يسي تش الله وركدي دا غير ثلثين يعني د دريو دوي سي او د طول اغ زنان دي كم جي ني ميس اخلي من ذكر كدي خور خپل خور او بل کما پلار طرف نه خور او لور او بل سوک لور د زوی دوی ته ثلثین به ملاویږي خو په دې شرط چې دې سره په خپل درجه کې دې په شان بل جنې لکه په غیدل مثال در کوم مثال په ولا خبره به وځيش یو سړی مړ شو او داغه نه دولونه پاتې شوې یا درېلونه چې پاتې شوې او پلارې دی نو دې جنکو ته اوس دې کې څه کمی څه ملاوېږي ثلثین ثلثین ولې په دې چې رورې نشتې دویم څه یوازې نه دي که یوازې بیا به ورته نیمه څه ملاوې دی خو ډېرې دي دا ثلثین شو نو دا پکې شرط دا ثلثین ولې دا قصلور قسمه زنانه کې چې موږ مخکې ذکر کړی خا دا غینه بعد دغه فرضونه کوم چې راغلي په قران کې هم ذکر کړو نیمه او بیا سلورمه او بیا اتمه او بیا ها دوه دریو او ثلث او سدس سودو ساته ملاویگی مورو پلارتا مورو پلارتا و بعضو حالاتو که صرف پلارتا بعضو حالاتو که عفوان بعضو حالاتو که صرف مورتا بعضو حالاتو که صرف مورتا انشاءاللہ داغی تفصیل آغا بزر تفصیل پده روانو آیتونو که کهو انشاءاللہ اللہ سبحانه وتعالی بتوفیق سر دی مسئلو که نور هم تفصیل و خو نور تفصیل نکوم زکی چه د سینې چې د مسلې په تاسو باندې ګرانې شي درنې شي نو بیا به غټه فائدې میلاو نشي په سورۃ النساء کې لسم نمبر آیت کې موږ لیږو سورۃ النساء کوم آیت ته لسم نمبر په دغه لسم نمبر آیت په دغه ځکه چې موږ دغه تفصیل وکړو د یو لسم نمبر نه شروع کو په لسم باندې موږ دا درس ودرولو پرون موږ درس په لسم نمبر آیت باندې ودرولو دا غینه بدل الله سبحانه وتعالى وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یوصیکم الله فی اولادکم وصیت کئی تاسو ته الله په باره د اولادو ستاسو کې اولاد چې وویلی شي نو دې کې هلک او جنۍ ټول پکې دننه راغلو للذکر مثل حظ الانثیین د پاره د سړي په شان د برخې د دوو جنکو ده للذکر مثل حظ الانثیین د پاره د سړی په شان د برخې دوه جنکو یعنی د دوه جنکو هغه نیمه نیمه ده د یوازې یو سړی ته میلاویږي په دې څلورو آیتونو ټوټل چې قرآن کې هغه د میراث خبره کوي په څلورو آیتونو کې الله د میراث مختصر ټول احکام راوړي دي د بچو میراث د ښځې او د خاوند اخیافیرور او علاتی او عیانی هغه بس تفصیل موږ پورم تیر شه ته او دا احکام الله په خپل په دی بیان کړو پورم موږ دا مسله بیان کړو دا په دی بیان کړو په خپل چې څوک به کې شک نک بل دا چې دی کې په خلکو ظلم زیاتې کو نو الله په خپل دا مسله بیان کړه چې نه د عدل مسلې دي لذکر پلار مړ شو دو جنکې یو الګ پاتې شو نو مال به نیم شي نیم به د جنکو شي او نیم به د چا شي
نیم بدی اوانکش فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ نو کچر تایی زنان دویا دا پاسا دا دونا فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكْ نو داغوی دا پارا دوی سیدی داغ مال چی مڑی پرے خود دیرے دا مسلمون کا بیان اکرک سات محکی کن ثلثین ولو دا ثلثین ملوی گی نساء فوق اثنتين زي جاوي دير دي دو يا دونا برا ودي تبو ثلثين ملاوي وان كانت واحده او كيوي او كيووا فلها النصف نداغي د برا نمال دي ابو سلم من قالك سيد مخكي بيان كرا شنو مال وته ملاو شو بس شرط ودني ملاو شو ورور وسر نشتي او دي بشو سر خور نشتي ولأبويه لكل واحد منهما السدس او دمور او بلار دمري دبارا دهر يود دي دوارو ناش باقا ميسدا مما ترك داغمال نچي پريخي مري ان كان له ولد کشر تی اغل را اولاد دیزی که اس صورت تا مسئلی داره سڑے مر شو مور او پلار تی پاتی شو سوک تی پاتی شو بچی تی پاتی شو نو مور او پلار با شپگم برخ آخلی سویم ایسا با آخلی شپگم چی بچی بچی دا چا دی بچی دا دی مری بچی دی مور پلاری مور پلار تا شپگم ایسا میلاوی شپگم برخوا باید دیسی ہوئی چی شپک زر ریال دیتا سر او مر شو نو دی که با زر ریال دا پلار شی زر بس شی مور شی شپگم ایسا و شپگم ایسا باقی و باید نور تور کرے شی او کده مری بچی نی بیا بچ دری مچه تا میلاوی مور پلار تا وڑو تا مور تا باقی با پلار تا ملاو شی او دنے میں سب چاہتا ملاو شی مورت نا چکل بچی نہیں چکل بچی نہیں فَإِن لَمْ يَكُن لَهُ وَلَد نَكَنَيَا غَلَرَ بَچِ وَوَرِثَهُ أَبَوَا او میرَا سُلِي دَاغَنَ مُور او پلار دَاغَ فلی امی ثلث نو دا مور دا غد پارا دری میس دا فا ان کان له اخوه بس کئی اغل را رونا دا یعنی سڑے مر شو رونا تی پاتی شو مورشتی فلی امی سدس نو دا مور دا پارش پگ میس دا شپگ میس با مور باقی بسو کاری رونو تا بسخی مورش پگمی ترا کزا کرا نرو بچه بیسکت وزکی اوی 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 لیکی رونو تا ایسی نمیلوی رونو تا اولی ایسی ملو نشوا بنیادی مسئله سوک دی پلار دی چرا پلاری رونو خوال نیشرات دی او چلان دی سوکی زوی ولی دا سید زوی خو نیشتی زوی نیشتی خو پلارشتی نو پا آسان طریقے سر بیدتا بینوں چی ذہن کم کینی یو سڑے مر شو مور پلار تی پاتی شو او بچیش تی نو مور تا با شپگم ایسا ملاوی گی او پلار تا با شپگم ایسا ملاوی گی باقی مالو بچو تقسیمی گی یو سڑے مر شو او داغا بچی نیشتی رونے نیشتی پلاری دے موری دا مور تا بسوی میسی ملوی دریم باقی با آخر یو سڑے دے مرشو بچی نشتی رونے دی مور او پلاری دی نو مور تا بسوی میسی ملوی شپگم باقی با پلارت رونے تا ایسو منو ملوی زکی چرا پلار زورور دے نو چی پلاری اگوی تا سن ملوی گی من بعد وصیت ورستو دا پورا کولو دا وصیتنا
یوصی بیا چی وصیتی کڑی باغی سرا او دین او رست دا کولو دا قرزنا ترتیب کی قرز دا وصیت نسره مخ کرے خودلت وصیت مخ کی کو دا سنا دا قرزنا حکمت ما ذکر کرو دا وصیت تا پوسکون کی سوک نیشتی او دا قرز تا پوسونو والا دید بکم رو چی مڑوشو مڑشو خلق دروازو تا دو گرز گرز ار سروی زمان قرز خود وصیت سوک تا پوسکی چه اغا پانه کمزی که دا اغا مڑی جبگی لیکل کری اغا سوک نخی مددی دل ایسا دلتا اللہ وصیت مخی کن آباؤکم و ابناؤکم پلارانستاسو و زامنستاسو لا تدرون ایوم اقرب لکم نفعا نپوی گئی تا چکنی دا دوی نزیاد نیج دیده تاسو تا بفایده که اس پتن لگی چی تا لسوک دیر خیر درکی سوک دیر فایده درکی خصوصا تا مرشوی کن اللہوی تا مرشو تلاری دنیا نا شا تا سوک پاتی شو آباؤکم و ابناؤکم پلاران زامن اللہوی خطا تا دا پتنے لگی پا قبر کے چی کم یو وصلی گیا دے نیکیانی کئیو تا تا در رسی کم یو اسنا دا پارا فائدہ من دا گتا تا پتنے لگی نو دا خپل بچی دا خپل زن دا پارا فائدہ من دا خپل مور پلار اس لئے مور پلار سنگ یعنی مور پلار تا دینو خوایا دا مور پلار چیستا دا پارا دعاگانی ہواری یو مسئلہ یو تا خولے پا غیر روان اجر تا روان دے نو لا تدرون ایوہم اقرب لکم نفع خصوصا چی انسان مرش دا انسان دیر عجیبہ دے مخکمہ دے وفائدہ اوپیرتا اسے ذکر کردے ہو او عجیبہ پا دی دے چی کل دے پیداشی نو دا تا دا پتہ نلگی چی زدہ چا پلاس دا مور دا خیٹ نرووت او سبحان اللہ بے چی خلقی کوزی دا تا دا پتہ نلگی سوک میں کوزی آل تو اتم پتہ نیشتی او دل تو اتم پتہ نی بای دی چی پیدایشی نو باز خرک دیر خوشا لی دیتا پا پیدایش پانی دیتا اوی نو خبر نی سبحان اللہ بکم اور چی مرشی نو بای انسانانو کی باز دیسی چی اگر دیر زیاد پسی خواپی چی داگا نا داگا کمی محسوس کئی نو دیتا پا خبر کی پتہ نی لگی چی اگر پلانی پا ما پسی دیر خواپی کی دیشی دا پا دنیا کی دا گمانوم کردی چی دا پلانی پا ما پسی بلکل نی خواپا خو ما قبلانی در طول نزید خب پده خود دتا پتن لکی او کل جل انسان در منز نلال شی سری سر قدر آغا پیداش او آغا انسان چی دی پی دیر نیم کرده کی گی دا غم پی اثر دیر که ناغا بسی بیا خب پدیر نور دا رواجو ندیری رواجو نا خصوصا پا زنانو که رواجو ندیری رواج سا مطلب ده خبگان در رواج او جڑا دیسا در ایواج سخر بے مرش ایلانو شی پلانے مر لے بس دا برزان اوچت کی او دیز مکی لبزان رواج شی او کلب کٹ لسر را چی او بازول او کلب دیوال لو چغیش و چوار دا غریب چی جوندیو پیالا چی بول دینو رکاو او دا بیوی چی اللہ دی مرگی چی دینا مرشو بیمار دی دل ترہ تا پروت تا پوزی لی را وستی او دی دی سی او دی دی سی او دا طول دی دا بخلاف خوچی نن اغم مرشو دوی زنو چا تی او دیزمکو لرا چی او زن تبایی چی بس زرد دی تخ کئی وچاو دو اکثر اغم سی اسی اغم بناوٹ ہون تکی دروی سبحان اللہ یو ناشنا خبر دادا ورے سنگ چی خلق دا وعدہ سیپت کئی چی دا پلانی وعدہ دیر گرمو دا شن دا غمونو مسیپت کی گورے دا پلانی غم سو کرم غمو دیر درون سڑا ہوئے دیر درون اللہ دیو بخی ولی ہوئے غمی دیسی ہو دیسی گرم غمی ہوئے نداغی دا پارا با پوخا اگر که وشتی با باز علاقو کشتی اگر زنانہ بیرا وستی پا کرائی بانی چاوی وجاڑی دیر پارا چی دا غم سشی گرم شی پا زور گرم شی نا دا گرمولو لپارا مجلس گرمولو لپارا دا خزی چگوالا که
دغه مده دغه نه دانی دی متاثر نو زکه من ته دا وایو چې اي انسان اي د الله بنده والله لازم چې په کوم ورځ ټلیفون را چې پلانې مړ شوی دی په تا پسې زیات نه زیات چې ملګري ته پسې خپه یې ورور او پلار او دا که ډېر زیات شي میاشت دوه درې بس خبره ختم شوه بیا نو ما خبره دا کوله چې کوشش د خپل آخرت ښایسته کوي او دا بچي دینداره کوي مور پلار دینداره کوي دا انسان چې دنیا ته راغی څوک د ده په راتلو خوشحاله شوی دی څوک د ده په تلو خفه شوی دی هغه لیدلی نه دی لیدلی چې شاته څوک داسې کارونه کوي چې ماله فایده راکړي خدای انسان چې پیدا شو خلکو چیغه کړه کپڑه صاحب واچو کې لغړی چې پټ شي چې مړ شو ویم کپڑه پی واچو چې پیدا شو ویې لمبو چې پاک شي چې مړ شو ویې لمبو پیدا کېدو نه مخکې د مور په خېټه کې په تورو تیارو کې پروت و چې مړ شو د قبر خېټې ته ورکوز کړو د ځمکې خېټې ته پای کې پروت د انسان هغه ابتدا او انتها اصلي یو شی چې راغې غریب سره څه نه الله اکبر چې ته غریب سره څه نه څنګه چې راغلی واقع شان لاړ صرف دومره ده چرا تو نه د موټي دي سوچې تو د ورغوې کولاو بس اجي دې را تو نه د موټي دي سکړې د دنیا بس سمرا ټینګو چې تو نو موږ ته دي سو وي سبا کې نشي زه ته خالي لاس روان نه دغه دنیا ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم اول مره الله يبقى ما بس بدي سي راضي لك سنت جي بيدا كړي وي پاول ورس اس بر سرم دا میراس دا مال دا بچی دا جیداد دا عزت دا خائص دا صفت دا هر سبر ہے چی صرف ستا خپل عمل وی بس کوششو کی داغا ورزی دا پارا عملو کی داغا ورزی دا پارا چاگا اچانک پر ازی پا موتا بانی صفت نلکی وس وس چې د ماسپخین منځنه بعد د ماسپخین درس بعد د وقفه وشو نو ما دې ملګرو ته میسیج خو ما ته یو ملګری میسیج کو د پاکستان نه او پاری کې دا خبره چې زمونږ کلیږي چې کوم عالم نو پرون ما زیګر هغه د سورۃ النساء درس او په سورۃ النساء کې سبحان الله په دوه مرکو کې لکه موږ چې بګلې ګیو او درس په منځ کې وته هټ ټې کو شو مړ شو نو ما ته تصویر مراولې ګو به ما ته یوه دعاګانې وته کو ما ملګرو ته تصویر باندې مو خو نو هیڅ بده نه کړه چې دا مر خو چې دې سره راشي چې موږ د الله په عبادت کې مصروف یو چې ته په ګناه کې نه کم سي کم چې په ګناه کې خو نه یو کنه زه عبادت کی نہیں خود چی پا گناہ کیم نہیں کن او دا انسان دا خود خوش قسمت خلقو مرکت روجا او بید روجای نیولی رمضان میاش او روجای نیولی او مازیگر او درس دا قرآن او دا غی پا منز کی دا خود خوش قسمت خلقو مرکت او دا خبر می دی پورو کردی چی دا تغا مرگ او قبر او دا اس پتن کلب و تورسو لا تدرون ایوهم اقرب لکم نافعا اس پته ته نه لګی چې کمی او بتاله فائدہ ډیر نه لري که تاسو غواړئ چې تاسو بچی تاسو له فائدہ درکې دا وي ته دین وخای حدیث کې راځي چې دغه به جنت ته نه نوځي یو انسان چې وګوري جنت کې به درجه ډیر اوچت یا الله دا کم زینه تمر اوچت درجه در څنګه رالی مات څنګه میلاو شو الله به توي چې دستاغه بچی استاغه زوی استاغه لور استاده پر بخانه وختلې د لغې د لاس نو دیسی بچی شاته پرې دی چې ته به قبر کې پروت یې او هر ټیم ته یې دی ستا دپاره دعاګانې غواړي او تاسو د خپل مور پلار دپاره دعاګانې غواړي چې ماښام روژه ماتي ته کښېني او لاس اوچت کوي خصوصي خپل مور پلار تذکره پکې کوه
بلکه پزان لازم کا پزان لازم کا چی تبا مور پلا دا پار دعا گوڑا دار تا دا فائدی دا پار ہوئے ما ستاسو تشویق دا پار شوقم دیر شن دیر پار نچخ پل عمل دا تخیم دا ما پزان لازم کری پا سجدہ کی سنگ چیز پا سجدہ کی داویم سبحان رب العلا دغشان دا ما پزان لازم کری دی چی رب ارحمهما کما ربیانی صغیر یا لازم امور پلا رو بخی لازم ایسر زمان غجب عادت شوید چی مختصر سجدہ کوما بلکو مختصر سبحان رب العلا و زمان امور پلا رو بخی پزان دا دعا لازم کئی چیز زمان لازم خوال امور پلا رو پارا دعا غوانا سب پتہ لگی کم ٹیم اللہ ستا دعا قبول ہے کی او اللہ ویزا سید منگ بخلے اغا مور چی خاورو کی پرتدہ که جواندهی وی نسوم رغم با سر ویست ستا ببارکی و تا سدوم رغم نیشی جا با خاورو کی پرتدہ جی راغی با سحاری او تا چی کل چی دا مور دا سر دنیا که و نسوم رغم و ستا ببارکی سوم رغم و ستا دا کور ببارکی ستا دا بچو ببارکی تا با دیسی پر خوده وی که تمبل وی دی مور با تا دیسی ارکڑه وی نا زی پا زی بے رائے دولی دا غیسر بے دعاگانی مکولی او دا غیسر بے جڑام کولا چی زمان زوی او بے وہ جڑی او بے دعاو گواری خو آغا مور چنن پا خورو کی پرتدہ او زمان دعاگانو تا محتاج تا مداوی دا پار دوم را نکو چی اللہ سوچت کچی اللہ زمان مورو با آغا پلار چی تا بانی مسس اخترالا تا سر با ولالو لکہ دا غر لکہ دا دیوال تب غرزی دو تا نپری خو دی تب خرابی دو تا نپری خو دی ننچی آغا پلار غریب پا خورو کی پروت تے یوازی پروت تے نسختو پا منز کی پروت تے پا شنائی امتحانونو کی پروت تے ستاللہ سنو نوچی تی کتابو دا پارا دعا ہوگوانی مور لار قبر تتلے انتلے چی مور قیسہ ختمشو دا قیسہ نختمی گی دا مور پلار قیسہ نختمی دون کی قیسہ دا سنگ تریشت ختمی دا غدو انسانانو سر زیدی بازو کسانو تا دیر سخ حیران شما چی اگر دا دن چی کم پیدا دی چی لا لویشیوی من دی لا پتہ امن لگی چی دیندار بی کبی دین بی پتہ امن لگی چی دی مور پلار خیال بساتی او کنا نو دا دوی سر دی دومر مسرو پشی دومر مسرو پشی چاغ انسان و آغا انسان تیه رشی چاغوی طول جون داده دا پار خوری کرده او زرطه او ناشنا خبر کومو دیده غوک کولاو که دا کمو دا پار چی منگ جون خپل خوری کهو اللہ اکبر دا کمو دا پار چی منگ جون خوری کهو دا اغوی دا پار منگ آغا خلق پریدو چی زمنگ دا پار جون خوری کرده تی خبر بانی ورس هلی دا سو دا کمو دا پارا چی منگ جون خوری کوا سوک تی اگر دا بچی دی زمنگ جون خرابی منگ دا بکی فائدہ نیشتی منگ ستڑی کی گو منگ وگی کی گو منگ تگی کی گو یو زیتا مندی بل زیتا ستڑی کی گو منگ دا دوی دا پارا او محبت دا دوی سرا دا آغا انسانانو نزیاد کو کم غریبانان چی زمنگ دا پارا خوری شوی دا خورو دا تلی هل جزاو الاحسان الا الاحسان دا صحیح طریقہ دا احسان بدل شو دوی تا ستڑے کی تو اسے دور محبت کے تا اغوی ستڑی کری دو تو اسے محبت نکی تا ستڑی کری دی دا مور پلار پا دی دنیا کی دا دین نباد دا دین داری نباد دا بچون علاو نور صحیح نوریس نکی دقا بچی او دا دی پا خوشا که طول قیسه روانه بچی او دا دی پا خوشا که کور مزدوری خرچا تجارت چی سن شدی دا دا بچو پا خوشا تاوی گره تاوی که دا دین نباد دا دوی سر غط موضوع دقا دا بس او چی دا بچی دی دا مور پلار دا جون نلری کلو دا دوی دنیا ختم شو دا دوی دنیا بیخوند شو دا دوی قیسه نیمگره شو نو آغا انسانان چی طول جوان استا دا خوانه تاو کره را تاو کره و آغا قبر کی پرو دیتر و جماعتی کلاس نو جتا چی اللہ تاو بخ
پسان دا لازم کی چې زب خپل مور پر دا لازم دعا کو او دا لازم نه چې دی به مړی ژوندی دعا ولا واړه یا الله روح صحت ولا ورکه یا الله اخر خاتمه په ایمان کا یا الله په دې شي ټیم کوله مرګ راول چې ته راځي یا الله د عبادتونو توفیق ولا ورک یا الله په ژوند کې برکت واچو ډیری دعاګانې یا الله توبې وستو فلو هغه مور زموږ یا الله غیله دا ورکه دا ورکه دا ورکه لازم خو د مړو لپاره څه ده نو د دې مور پلار لپاره دعا بل هغې نه بعد ای بچو لپاره دعا دا ډېر قیمتي وخت دی د روجې نه او د روجې په خوله چې کومه دعا غواړي الله سبحانه وتعالی قبلې خصوصا د نور چې کوم ټیم کې ډوبېږي دا د خوشحالۍ ټیم دی او د دعاګانو د قبلېدو نو دې شي نه چې دا خوشحالي دومره ډېره شي چې دعا ده نه دعا ډېره شي او د روابزه د بوتل دپاره او د ټانګ شربت د ګیلاس دپاره ته دعا پرېږدي پردې خو که ماته لږ واچو پکوړې او سموسې کېده پکوړې سموسې بیا به وخوري دې ټیم کې چې کومه دعا وکړه دا قبلېږي دا ټیم بیا نه راځي ستا ژوند کې دا ورځ دا ټیم د بیا ستا ژوند کې نه راځي سموسې پکوړې ټانګ شربت چار شي بیا به جوړ شي بیا به جوړ شي خو دا ټیم د بیا نه راځي خبره مې ټول دې پوری راغست چې تاسو دا کار وکړئ چې د خپلو بچونو نه کامل جوړ کړئ د الله په توفیق سره نو ستاسو لپاره به دعاګانې غواړي او تاسو ته به فایده در رسي ته مړې په قبر کې پروت یې ستا زوی خلکو ته دین بیانوي ستا په قبر کې رڼا راغله الله اکبر دا رڼا نه په دینونو کې رڼا ده چې دې چاته ښي هغې چاته ښي هغوی ته ښي او دا سلسله دا رڼاګانې ټول ستا قبر ته روانې ستا لور واده شوي دی یو کور ته خو هلته د الله بندګي کوله هلته یې ښه اخلاق استعمالول درون خوی ورته تاخولو هلته د قرآن تلاوت کوو د الله نه یریده د الله د یرې نه وژړل ستا قبر ته رڼا راغله ښه ستا د زوی زوی دی تربیت وله ستا زوی کړی دی الله دې رحم ته وګوره ګوره ستا نوسی دی تربیت وله ستا دې زوی کړی دی ستا نوسی چې ښه کار وکړي تا ته پکې اجر میلاویږي ځکه د دیندار انسان په کومه کوړمه کې چې دیندار انسان پیدا شي د کوړمه خوش قسمت ده وجه د هغې څه ده ته اوس مثال کې دیندار یې روژه ماتې ته کېناستې یا الله زما مشران وبخې هغه مشران دې یاد کړو چې هغه دوه درې پیړۍ مخکې دي څوک هغه وسني نه دي تا هغه مخکېني یاد کړو خوش قسمته نه شوله خاندان بلا استاد الاسره دي خاندان تذکره په هر ځکه کې ته دیندار دی الله دې عزت تر کړي خوش قسمت نه شو د خاندان خپل بچی دیندار کوي تاسو ته ثواب در روان نو سه خکار کوي ثواب ته در روان دي لور خکار کوي ثواب ته درځي زوی خکار کوي ثواب ته درځي او دې سی به د سلسله روانه او اهمه خبره بچی خو به ګورو دغوی تربیت به کوو فی الحال مونږ چې د چا بچی یو دغوی دپاره دعاګانې ډېرې غواړئ سمې دعاګانې دغوی دپاره غواړي او د دعا نه بل ښه شی نشته یو سړی د پلارې مړ شو میښه یې راوست یو سړی د پلارې مړ شو دعاګانې هغه دپاره غواړي کومې غواړي د دعاګانې چې غواړي میښې څه شي دا خو دوه درې ورځې دیګونه به کته ځي او بره به ځي او ناس پکې مالداره دي راوست دی ولما غي ودي غتي چې خپل پلار غم کې ته مال ته بولې وي اقا دی ول راوست دی غریب پکې نخ کاری کمزور پکې نخ کاری دا شي اورز ګرم ګرمي دی به لاړ شي خبره ختم شو دا شي به وفا انسان اندي پغې کې بم نشي خبرې بکې اوریږي کله کې وي اوریږي پستې وي یعنی زی شغل شرم نه ورشي رغله تر دې لپاره هیڅ څه نشي یو غلغله یو مشي تر غلغله تلته دا خبرې کوي چې ورېږي اول خدا خبره ستا دلته د ډوډۍ سدي سمانه ده یو خلری نه میل برا غلې اتلې نشي اوس خو کی کوری خو کی خیر میګر دا گاونډیر ګل ټول ول نه شي په دسترخوان باندې ستا دلته د روټۍ د خوراک څه مطلب دی اول خدا نشتی دیما چې دی خوړه بیا په دې مجلس کې څوک دا خبرې کوي ورېږي خپخ شي اوری جی خنوی کلی
او غړی وتړي کړي او هغه پټه به سر نه ښکاری دو د سپکو خلکو خبري الله دې مونږه ساتي. فریضه من الله هیڅ مقرر کړی شوی دی د الله د طرفنا. اخو دې خو بګین کی د هیڅ چا مقرر کړی الله شپګم ده شپګم ده دریم ده دریم ده نیمه ده نیمه ده ټول دنیا راځي مشي ده نیمه نه دریم تر راځي کوزي نشره کوزور دریم دا بدلیږي نه ولې باندې بدلی ځکه چې دا حکم ده الله دې ان الله کان علیما حکیما یقینا الله او هدی حکمت والده ولكم نصف ما ترك ازواجكم او استاذ دبار نمال دي داغنا شبر خودي خزو استاسو ان لم يكن لهن ولد كشرت نياغو الى ربچي دا مسلم ذكر كرك سيد محك چه خاون تب نيما اسمي لأيوكي پشرت سا چه بچي نئي فإن كان لهن ولد أو كي يغوي لربتي فلكم الربع نستاس دبارا سلور ميسدا مما تركن داغما التي بريخو دي يغوي من بعد وصيا ورست دبورا كولو دوسيتنا يوصين بها تي وسيتي كري پاغی سر او دین او سر دکو دقرزنا ولهن روح من ما ترکتم او دخزو دبارا سلور من سر داغمال چی تاسو بری خوده ده اللم یکل لکم ولد کچرت نیستاسو اولاد فإن كان لكم ولد نكيستاسو بچي فلهن ثمن نداغوی دا پارا اتمي سدا دا اتما او دا دين مخي سلورما دا خبرال تقاعد ساتي مخي بيانم کرا چه خزي ديري نو طولي با بدي کی شرک کی لكن دي بازو دا مطلب چه سلورما ایسا نو دري خزي دي نو سلورما ديت سلورما ديت سلورما نا سلورم ایسی که بدا دریو نخزی شریک شی تو جن پاتم اکی بطولی شریک کی مما ترکتم داغ مالنا چی پری خوده دی تاسو من بعد وصیا ورستو دا پورا کولو دا وصیتنا توسو نبیا چی وصیت کوی تاسو باغی سر او دین ورستو دا کولو دا قرزنا وإن كان رجل أو كشرتي أو سري يورث كلالا چي ميرا سوري كي داغنا كلالا ميرات أو امرأة يا خزا دغشان يو سري دي ديزي كوز الله سبحانه وتعالى دا خيافيرونو أو خوين دو ميرا ذكر كا خيافي كم يودي چی پا مور کی شریک تی اوز اگوی مسئل روانا پلاری جدا دی موری یوانا داگوی مسئل اللہو یو سڑی دی کلاله دی خا کلاله اگه چا تاوی چی مور و پلاری مور پلاری شتی و نی بچی شتی نه برا سوک شتی و نه کتا سوک شتی ولهو اخو داغ رور دی روری شتی او اختیا داغ خوری یای رور ده صرف او یای خور ده خدا کم رور و خور دی اخیافی یعنی مور ده تفنه دی مور ده تفنه یا صرف خور ده یا صرف رور ده یودی فلیکل واحد منو مسدوس نو ده هر یو ده پارد ده دوانو ناش پاگ میس ده فإن كانوا اکثر من ذلك نکا چرتای دوی زیاد دا دینا زیاد تی دیر رونی دیر خوین دیری فهم شرکاو فی الثلوث نو دوی بشارکی پا دری میسکی صورت تا مسئلی دا تا بین مغرد سڑی دا یا خز دا
اغمره شو نبر سوکشتی او نکت سوکشتی ده کلاله وی او داغه خور یا رور پاتی شو یا رور ده یا خور یو خبره ده نو دوی تا با ده مال سیوم ایسا ملاویی شپگم ایسا او کچر تا خور و ناغی تا مشپگه ده رور و دیزی که کسوک ده نسوالو که یا کم زیده چی پاگی که خور و رور تا یو شان ایسا ملاویی گو ناغه ده زیده نور خو عام قانون داره چی رور تا دیر ایسا ملاویی لکو مثال که یو سره مر شو او بچی تی پاتی شو جنهی ده او یو علک ته نو دیزی که بزیاد مال چا تا ملاویی اگه با علک تا ملاویی خو صرف دا یو زیره چی دیزی که علک او جنی تا یو شم مال ملاویی سکتن تا پوسی که کلا ویچی یو سره مرش او اگه کلاله ده میمونگت میرات وایو نبرا سوکشتی نکتا سوکشتی یه خور ده یه رور ده یه رور ده خود کم طرف نه ده مور ده طرف نه بس نو دوی تا بشپکم همیسه میلاویگی خاک زیادی دو رونه یا زیاد یا دو خوینده یا زیادی یو رور یو خور نو مال با دری سیشی دری میسه بسیشی دا با دوی تا ورکرش دا طول با بایی که شریک شی خب باقی میرا سر بسکم اسی فایدی را پاره زکر کن اخوش اغمخ کی شیئی گئی تبید مسئلہ دے اُلٹا کرا وی مال با تقسیم کو بیا با کفنو کو یو او زین علماء لکسنگ چی مگم اسبخین درس کے ہوئے چی باز علماء چی دا با واپس شی بیت المال تا کسوک نو دا پا آغا شرط کی رکی چی وارسان گره نورو مشتی صرف دانی دی کی دیشی ترائی کی دیشی کی نیشی کی یا دیسی بل دیسی وارس چاپا سڑو کی نی دا باقی مال چا تا پاتی شو دا غوی تا پاتی شو خو کوئی سو کی نو او صرف دغو نی بیا یو قول دغا دے سنگ چی دی روزی کر کچی دا بچر تزی بیت المال تا او یا دیولا ورکی دوی قول داری چی یا دیولا دی واپس ورکی درے میں سر دوی شو باقی مال هم دا دوی شو واللہ عالم من بعد وصیه ورستو دا وسیتنا یوصا بیا چی وسیت کی یہ باغی سرا او دین او دا کولو دا قرزنا غیر مضار شیطا سون زرر ورکون کی اللہ وی زرر مورکوئی پس کی امال پا تقسیم کی نا مخ کسا خبر روانا وسیت کی او دین قرزدار دی راغی او سڑے مرش مرود تی روال قرزدار لوگ میتنگو آسی سبارا شو بل سبارا شو نداد آغا حق دی چی رسی پا دی مال کی نا اللہوی متنگوی ما پا وسیعت کی سکتا وسیعت کی تنگول سنگی دی اللہوی تا مرکی گی وسیعت لکی نو دیسی وسیعت ملی که چی خلکو تا پی نقصان ملوش دا پا کی دن نرال دغشان قرزداری متنگوی وصیت من اللہ دا مضبوط حکم دید اللہ دا طرفنا واللہ علیم حلیم اولا پوہ دے سبرناک دے تلک حدود اللہ دا حکمنا پولی دا اللہ دی دا کمی سیچ اللہ ذکر کرے تو سری پولی دا اللہ ومن یطیع اللہ ورسولا او سوک چی تابداری کئی دا اللہ و دا رسول دا یدخلہ جنہ نباسی بے جنتنو تا تجری من تحتیہ الانہار چی بیئی گبل اندی دا غین والی خاندین فیہا ہمیشہ بے باغی کے وذانک الفوز العظیم او دا کامیابی لوی کامیابی دا اللہ منتنسل کے ومن یعص اللہ ورسولا
او سوک چی نافرمانی کئی دا اللہ و دا رسول دا و یتعد حدود او تیریگی دا پلو دا اللہ نا یدخلو نارا ننباسی بے جہنم تا خالدا فیها ہمیشہ بے باغی کے و لہو عذاب مہین او دا دا بار عذاب دے شرمون یاد ساتھی گرے تیرے دا دا پولو دا اللہ نا دام دی چی تا دا خوری سا نورک دا لوری سا نشتی دا مور نشتی دا مور غریب دا کمال پاتی کی غطا غول نورک خور اگئی سا سا طریقہ دی جوڑا کڑا واغدی تی او خوڑا او دا غشان لوری سا دا زنانوی سا اللہ دی زکوی کنوی چاچی دا کارو کو یدخلو نارن خالی دن فی امیشہ دا پارا با جانم تن نباسی ولہو عذاب مہین او پاگی دا پاسا بیدر پارا عذاب دے شرمون کے عذاب شرمون کے عذاب دے دا کستا پارا دا اللہ نوی رے گی گوری دنی عیسو بارک خپل خپل عیسو واپس ورک کدے سرئی او کنا مستقبل کی نبی خبا قائدہ دے شریعت مطابق تقسیمو کے بلکہ زمان ہر روز ہر مشر تا خصوصا دا نصیت تے چی وصیت ولی کے پا وصیت کی داولی کے چی گورے مال بسنگ تقسیم ہوئی شریعت مطابق میں تقسیم ہوئی یہ جنکو جی کمی سرے چی دا بورک خب پورا پورا بے بورک اس دا غی خپل مرجی دا دا غی خپل مرجی دا که خاون لے ورکے و که زوی لے ورکے و که پا خپل خوریستا بکی اس کار نیشتی وی اغیر آتا ماف لا سید خو ماف کولو خو میو طریقی که نا اغیر تا تا دزان نووی چی رو را دزان علما سید خو چی تی را ولی او پینزرون ہوتا تا سو کی نی او خو ریجو تا تا پتر آلات دیسی دیو زمانگا غریبیم دا پلانی زکی خواری و پلانی زکی دا غاو پلانی دا غستا ایسا و بس نو دا غریب با دین با سوی زمان خفر ایسا پکارت دا اللہ دا احکام سر اللو بی مکوی گوری دا دوست پتا چی زور خوب توپک نیشم یا خود چی نیدر کو نا دام یو قسم مجبور کول لی اگر کدیس بکڑیر دی جاگا توپک بکی دیو دی مخکی روزی که ما یو ویڈیو کتا شد یو زنانو پا بد حل غریب سوال کهو پا روڈ که ناستاو نو چاہ دی چیتا انٹرویو کرا کیمریو تی نیولو خوا دن زنانا خب پڑ دکیو خوا نو داغ زنانو دوانا لحسون نو آج دا پوسو که ویدا لحسونو ویدا کینسر شیو دوانا کٹ کری سن کینسر شیو وی زمان رونو ما غوتوی چی زمان عیسی مادا راکی ناغر طولو پا شریک از دوم روالا چا غلاسونو بی زمان کینسر شو نا دوانا بی ڈاکترانو کڑی دی واسوی زید کور نشدلی مو دریم کال نمالی دلی دیو نزمان تا پوسکی دیسی انسانانو دزمکی پا دی مخشتیو دغو پسی چی ورشی کنن دیو من برید تاو کیو منگ سیو پختانیو دا دیسی قسم خزی با مخی پختنی چی غریب دی راولی و لحسون دی و لحو والا و کینسر دیکرا و بیدی خپل عزت با هر توشلو ترسی چی پختنی چی عزت تی پلا رو کسو کی گرزی دا پختن دی دا دا مسلمان تری قدر چی خپل عزت تی لارو کسو تا ویست دی سری پا دی چی غریب و چی زمایی سمال را که ایز غریب ایم از خپل جون تی رو ما سری پا دی بانی دا خلق با اللہ نسا جواب ورک اللہ نے یہ رپا کر کم ایسا چی دا خور رسی دا دا غیر رسی مجبورا کیا بے نبا پری خودو پخپل مرزی ہوئی جرورا نمی دا پکار تا تمہیں بخلی و سید پخپل مرزی ہوئی نا یو بل طریقہ رہو تے ناشنا بس وی اغیو منل چی یو لاک روپے راک پسو بانی خبر ختم شوا پا یو لاک روپئی روز مکہ دا سو دا اگر دو مرنہ دو کروڑ روپئی
ته کروڑاو قصه په سو کې ختم کړه په یو لک روپو کې د دوکنره دی بلله ته پوښتنه کی یا بل ناشنا طریقہ چې واده کیږي مزیدار کټ بوله والی لوخه بډیر والی زکه چې داد دی حصہ ده که تاسو خیال کړی سوې مور بلر ویننه نه داول کو زمونږ سره حصہ ده خیال دې دې ټکی دې جوړ سوچ کی زمونږ سره حصہ ده مطلب دا دی چې حصہ به الته ملاویږي هغه دلته ووته کنه نو زمکه د لکاو د کروڑاو ده یو کټی روان کړی دی په یو لک روپۍ په اتیا زر روپۍ او د کټ د لاسه میرا سټول د هغې څه شو ختم شو زما دا خبرې که زمونږ د معاشرې خلاف ما ته ووایه چې داسې نه کیږي خو هم دغه شان طریقه ده که نه ده چې ته ورته نصیحت وکړي چې ګوره دا جنۍ وعدې کا خرچې ډېرې مه کوه د الله بنده ته غریب یې دا څه قیصې دې جوړ کړې دی پریزر دی او کټ دی او دا دی نه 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 زموږ سره حصه ده د حصه د څه مطلب حصه دا ده چې په دې باندې به دا غریب خوشحاله شي بیا به د دې بچي وشي او د دې خاوند د دې خپل ژوند شو دا غریب بیا څه سوچي چې زما ملته صحیح څه شتي به پټي کې یا په جایداد کې غریب به خپله دنیا کې مصروفه شو بیا په کې لحدیث کېږي چې هغه طرف ته خاوند بي داسې واوړي چې هغه پیسو ته ضرورت وي نو هغه بیا په دې خور زور راولي نو څه کیس مې سټارټ کړي اوس هم داسې ډېر کیسونه چلي داسې شتي کیسونه که نه هغه کیس سټارټ کړی د خاوند په زور نو خور غریب یوازې هېڅ نشي کولی نو هغه کیس سټارټ دی د خاوند په زور دلته وروڼه ښه اوسه شي چې دې پکې څه لږ ګوتې وایي دا مال خو زمونږ دی چې کله شریعت نه وي نو بیا به مسلې ټولې ګډې وډي خو چې کله شریعت مونږ تطبیق کړو په ځان باندې چې الله څه وایي مونږ به یې منو چې پیغمبر څه وایي مونږ به یې منو او د خپله غاړه کیږو شریعت ته هېڅ مشکل به نه نو څومره زموږ په محکمو کې زموږ په عدالتونو کې دا کیسونه پراته دي میراث دي دقه یې وجه ده چې مونږ خبره شریعت ته نه سپارو راشه کینه شریعت ته خبره وسپاره مفتي صاحب شیخ صاحب مولوی صاحب مولانا صاحب زموږ دا مسئله ده دومره مال دی دا هغې تفصیل دی دومره وروڼه دي دومره خویندې دي دا یې پلار دی دا یې مور ده ته داسې تفصیل وکړه او داسې فیصله وکړه کومه چې الله کړې ده خو منی به بالکل منو کیناستو داری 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 خبره ختمه دستخط وشو دا قصه ختمه شو کنه ختمه شو خو دا هله چې څوک شریعت ته غاړه کېږدي که خو چې کله زه داسې ووایم زه داسې ووایم زما پخوا له څوک راشي فیصلې له او ما ته ده ووایي چې جی زمونږ فیصله ده ښه ده یو سړی مړ شوی دی څوک تې پاتې دي شاته وی مور یې ده بل پلار یې شتي نور درې وروڼې دي تاسو پیسله بچی شتي وي نه بچی نه شتي خاصه یې ده پیسله واوره الله وایي الله وایي چې دې مور ته به یې سومي سومي لوي درېمه که شپږمه شپږمه ځکه چې وروڼه شتي پلار ته به سومي لوي باقي وروڼه ایس نه ملوي دا به ومني ما سره دا وروڼه به په خوشحالۍ د دې ځینه لاړ شي نه چې د ورور په مال کې مونږ ته هېڅ ملو نه شو د هغه بېدینه به وي چې هغه به په دې خوشحاله نه شي خو که چېرته مؤمن یې په صحیح معنو سره او د الله شریعت ته پوره غاړه ایښودي د وی چې مولوی صاحب شتي د الله په کتاب کې او شتي د الله په کتاب کې مونږ یو ځای ته پیسلې له ورغلي وو څه مسله وه څه وروڼه وران شي وو لیکن سپین ګیرې ناست وه ډېر ساده سړی وو چې کله خبره ټوله وشوه چې دا مسله دیسې شریعت کې دیسې دیسې ده هغه سپین ګیرې ته ما بابا جی ته څه وایې لکه په دې راځي وایي قرآن او حدیث کې شتي ما ته وایي ما وشتي سم په زور لګي خبرې صحیح نه اورېدې وایي قرآن او حدیث کې شتي ما وشتي وایي چې شتي به بیا زموږ اتفاق ده بس صحیح ده خو چې قرآن او حدیث کې ګوره ما شتي هغې کې نو چې داسې سړی سپین زړی پاک زړی چې شریعت کې صحیح دي به زموږ ته غاړه نو هېڅ مشکل به نه وي ښه امن او امان به وي الله سبحانه وتعالی مولا توفیق راکړي چې په دې قرآن او حدیث باندې او په دې شریعت باندې پوره پوره عمل وکړو وځ دې نه بعد الله سبحانه وتعالی بله مسله بیانې یو زنانه د فحاشي وکړه دې سره به څه کوئ ګوره
مخکې مسله بیان کړه چې ما حفاظت بسنګ کوي د میراث مسله حفاظت پاسل کې د سره د مال نو وسوي چې د عزت حفاظت کارته سر شو د دې خوب دین نه چې زمونږ د حفاظت و زمونږ د مال و سره غم دی زمونږ د عزت و سره غم دی زمونږ د عقل و سره غم دی زمونږ د بچو ور سره غم دی زمونږ د نفسونو ور سره غم دی زمونږ د عقل څنګه غم دی نشې تماشیره باندې ټولی منع کړي ولې منع کړي زمونږ عقل خراب نشي زینا را باندې منع کړي ده فحاشي منع کړي ده د دې د پاره چې زمونږ نسبونه بچي ګډوډ نشي فحاشي را باندې حرام کړي ده زینا حرام کړي دي د پاره چې زمونږ عزتونه خراب نشي او دیسی بیازا نو سنگ ناشنا دین اللہ منگ دلہ کرد چی سم را شکر ادا کو آگا کم دے الحمدللہ علی ذارک اللہ جب منگ ساتی قائم او دائم پر دین بانی واللاتی یأتین الفاحشا او آگا خزا چراتو کی بدکاریتا من نسائکم دخزوا استاسنا فاستشهدوا عليهن أربعة منكم نقوان بيش كي باغوي باندي سلور قوان دسلو استاسنا سو قوان بكار دي سلور فدي كي بمسألة الإعان ده چي قواني بيا بسكي إن شاء الله بسورة النور كده غي تفسير لاشي كديسي وشوا قوانو قوايو كرا فإن شهدوا نك قوايو كرا غي فأمسكون في البيوت نيساري كي غي بكور نكي دا الإسلام باولا كي ابتدائي زمانة كي دا مسألة وا چي زنانا زنا وكرا نو حدث دي كور كي بيبند ساتي د اسلام باول کیو لیکن څنګه چل دلته وای حتا يتوفاهن الموت تر دې چې وفات کی مرګ په دې زنانه باندې سره شي مرګ پر راشي او يجعل الله لهن سبيلا يا به مقرر کی الله دوی لرا سلارا کې دې چې بل څوک کوم راشي خا اوله کې دا و چې خزمه په کور کې بند ساتي بیا رسول سلام دا یې پر حد خو او په سورۃ النور کې دا یې تفسیر لاش نو چې سلور گواهان په پیش بی واده لك او جنی نو دې پر سس زیاده سل دوری او یو کال د ملک نشړل او کواده یې نبیا بیره ول پر رجم دی او پاره کی صفت ته احسان دی احسان لګو چې وادي کړی دا به شرط به بر رجم کی اج دې کې مسله ذهن ترال یو سره دی وادي کړی دی خزم له شوی دا او به زینا وکړه دا محسنینو کی حسابي دغه چې صفت پکې راغله دا غیب با وجود بیاده دا چل کرده نو دیم پا دی که دن نراخی نو دا اسلام ابتدائی مسئله داوه او روز تا بیا دا غشو او انشاءالا تفصیل با دا غی خط تفصیل دا رجم دا مسئله و دا کولو دا مسئله دا خط تفصیل با صورت نور کی رازی اللہ دیو تمنگو رازی وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِيَا مِنْكُمْ او غیب کسان چراتگو کی بدكاريتا ساسنا فآذوهما نزرر ورقيا ويتا وزلت دا مسألة بيعني چه دوالة كان دي دي يوم بلسل غلط كاروك والعياذ بالله اللي واتت او پا دي بنا الحمد لله زمان تفسيلي بيانون اشتيا غواوري دلوت علیہ السلام تذكيرا بقرآن كي اغبان كي من دا مسئله من کړي ده او دا شن
جدا تفصیلی مسئلہ منگ بیان کرے دلتے دور تفصیل خو نیشو کول خو صرف پا دووی چی کل فطرت الٹے شی نبیا الک پا الک مینی گی و جنی پا جنی مینی خو چی فطرت الٹے شیالا روغ فطرت والا او زناورم دا چلنکی پا زناورو کم دو دری زناور دی چی صرف اغوی دا کار کئی نور زناورم دا کار نکی تا سڑے بدتر دے دا زناورو نا دا سڑے بدتر دے دا آغا سارو و زناورو نا چی اغوی تا دا کار بدخ کاری او دا تا بدناخ کاری یو سڑے دا زان پشن سڑی نا شہوت پورا کئی او خز دا زان پشن دا خزی نا شہوت پورا کئی دوی دا انسانیت پا کم درجہ اسلام پری را انسانیت پا کم درجہ کی دوی اسلام خو حرام کری حرام کری خو انسانیت سوئی دا دی سلی سنگ زرکی گیا لگتا ولیادو باللہ سنگ زرکی لگتا زرکی گیا خو دلیل لے پا دی منی چی باطنی دیر خبیص دے و دا خباست نا ڈکتے زکی لگتا زرکی گیا او دا مسئلہ شتی زمان پا معاشرہ کی دن انکار نہیں رہ پکار شتی گی نشتی شتی دا دی خصوصا دا فیس بوک او دا شینی مینی چراوتی دا گن بلا پا دی که او پا دی علکانو پسی گرزی او دا دوی تصویران نشر کول او وقت پا وقت دا گوی تصویران تکتا او دا گوی سر گپی شپی لگول دا شتی با دی پختنو کی انکار تی نیدے پکار حق حق تی کسوک بھی خبکی گیا سی بخبکی سلفو با دا خبر کولا وی کچر تا اللہ دا خبر نوے بین کڑے کنے چی دلوت علیہ السلام قوم دا کار کڑو منگ نمان اللہ چی سڑے لہ دا سڑی نشاوت پورا کئی اللہ دا غیوب خی سپاک زلون والا انسانانو دا خبر اکڑا زنگ با زمانے کی وینو لیدلے بین وی منگ خو لیدلے بخپل استرگو چی دا قیسر آوان دا دمرا باز دمرا نیچ انسانان تی جوڑ شوی دا بازو نا چی کلت روانی ستا سرستا رور روانی ستا سرستا سزوی روانی نو اغت خو گوری با بد نظر خود تابانیم دا گمان که وی دای زن لچوکر راوسته کئی دیسی که نکی دیش باز پا که دی درجی ترسید ری چی پا تابانیم دا گمان که چی دی دا کارو نکی او اگر معشوم تاگر تو خوبا غلط نظر گور کل معشوم وینی پلار و کسو کسی تا اس تا نصیحت کم چی صلف و بدا نصیحت کو چی او سڑے قرآن خی دین خی او دادا خوال دیسی علک رازی چی گیر و بری تنی دین دیو تا نخی دین دیو تا نخی باز قیسی قاریان و سرم شیوی دی پاکستان کی آگر وڈوگانی مڈوگانی چلی شیوی دی او ما بخپلا ویڈو گرنی دی قصو دلاس چی اوازی یو سڑے دیو الک سر ناشی دا اگر گیر و بریت نی دینا سلفو منع کرد بل پا دیوانی سڑے دی سپخ کاری ز خپل زین خپل خبراتو کم چی دلار که ما سر ماشوم ملاوش دوا سلام سنگ خیو بس زیتی خبری و سره که یو خبری تم اجرم کی جیتا پوستو کنا پلانی خبر پلانی خوزیم دیسن دا خلق تیری گرا تیری گی سوک برا توی چی دے سکی دی ماشون سر گپ لگئی دا خبر عزت خو سرے خیل ساتی کن و بازو کارونو بانی سرے سخ کاری سپک پیخ کاری دا باز بوین دی ماشومانا سر پلا رو کسو کی گپ شپ لگئی دلت آلتا بیڑی رین پا کیلو کی زکی چالتا ہو دا ماشومانا گرز را گرز بودی کسو کی دا ماشوم بیرانی ولی لوی سڑے بے ماشوم کلے بے دیکھ کلے کلے بے اوچھے تی لگئی کلے بے دوی دیکھ راجہ کلے بے اولی فتنے جوڑی گی دیو خبر ہے وی تا بدگمانی نا بدگمانی خبر ہے نا دا دا حفاظت خبر ہے دا معاشر دا بدگمانی نا ماشوم دے اس خبر ہے نا گپ سر لگئی کلے اوچھے تی لگئی اس ماشوم سر خلے گپ لگئی خوچ یو ماشوم دیسی جاغا جسم نبرابری او خیستی او دا دی ندی آغا چی تا سر گپ لگی او خکولی را خکولی ماشوم یو عمری آغا وقت پوری سر خکولی نو دا پوشی چی دی سری کی غالبن دا چی دا سری یعنی زرخ ندی
نو پزان کی دا درون خوی را ولی الحمدللہ دلتا جی سمر ناسی دا الحمدللہ طول پاک انسانان دی انشاءاللہ فمن کی بدیسی کس نئی او کچا کی دا بیماری سوک چی دا در سوری سوکی اینی سو عرض سوک چی اللہ دی بیمارینا اغزر تا زر اخلاص کی او اللہ سعان تعالی زمان دا زوانانو حفاظتو کی دا لکانو زلط پا اللہ قسم خورم دیسی ناشنا وقت کیو منگا چی پلور با نیرے گی پالک بیرے گی پلور نن سوا سوک نیرے گی لور خو کور کی دا مور خیر ترمخی تا یرے گی و پچا بانی پالک بانی چی دے بھارت جی سر پار جی چا پسی سکم خلکو سر کینی پاسی دومر دا فحاشی آم شیئے دا او دغا ظالمان سکی دغا زناور سکی اگوی دیق قسم ما شمانانو تا دا پیسو لالچ ورکی راشم پا گاڑی کی بدا مانی کرو لگو ما راشم منگ بدا گیم بدل والا ما راشم پلانے کار بوکو راشم کرکٹ بوکو راشم والی بال بوکو او سر کینی یورز دو ورز دری ورز پیسی و پیسو ارادت کی بس بیاغا عمر لدقا بیمار تی جورش دخپلو بچو خیال کوئی خپلو علا کانو مای نظر ساتے چرت جیتا چا سر جیتا پلانے سوک تے استخوال راشی بلکہ خپلوان دی ام دیر وقت پوری اغسر ما پریدا او دکی گی یو زیما پریدا خیل ساتا او سید دا ترزوی دی خود ترزوی لوی سلی دی پا هر قیس خبر دی دا ماشوم دی نده خبر سکی دا سر تا دی مخ که روزی که ما اغا ویڈیو که تا فیسبوک بانی او دم دا او داگی اغا رور چه داگی پلونو بانی لاسا چوله تا سو بلی دی نده خپل رور دی او پا خورزو بانی لاسه چوله کم زیت منگا سندر و پیلمون و موبایل و فحاشی و رسولو خیالم ده خورزه پا امن نده خورزه چی او ماما پا خورزه لاسوا چی پا کم رشته با اعتمادو که اکول برکت فیسبوک ده برکت یوٹیوب ده برکت انگلیش تعلیم ده چی کل و سر عقیده و دین و دلاله نگیره نهی اللہ نو سیر ہے بے او سید اور تو برکت تے دا فحش فلمونو اور دا دمانو دا کتو اور برکت تے دا بے پردگئی ما شم دے پری دن دی رازی ما شم دے دن دی رازی دا غی نتیجہ دا روات ما سا حیران شو چی ما وریو چی خورے ماما خورزی سرا زنا کی او خورزد نهو کالو دا اللہ دے سابر باچھا رہے ہیں چیزا دنیا روانے سڑے ہوئے رہے ہیں چیزا دنیا کولاو بشو مگ پا پکی دن نورشو تباہ بشو بے خورزہ کل حدیث ہوئے چیوے لے چی پینزل سکالو را تل سکالو شلو کالو را ظلم دے زیادے دے جرم دے بیام سزا دا پا شیرت کی خو پا نسبت دی چی دن نہو کالو دا نہو کالو ما شو ما او بید خپل خور لور نو چی دیسی که دیشی ده نیشی که دی چی ستا زوی ده ترد زوی سر ده خپل یعنی ستا در واره سر تلی دی ستا در واره مشر دی پا دی قسو میسو پویگی ستا زوی کشر دی پا دی بنی ریگی یه را پکار ده کنه نه احتیاط خو پکار ده کنه سیده لارشا لو بیو که دوی کور تا ورشا خو بیام سترگا سترگی لنده ساتا نظر لنده ساتا تلاری سیده تو خو مانزگر لو بود تلاری خود شپی سر شپی تسنگ دومن آوخ تلاری او شپا دی ولی اکنه داگه سر دا قسمت تا پویسونه جیتا که ستا بچی با پا یه رکی خود جیتا پریخو دی جی سکی کوا مرزی دی در زبادل تر یالونه گرته ما او تالتا جی سکی کوا دا بچی با تمامو برباد شی دا معاشره بیدلا ختم کی بلو کلو بره و دیسی خلق پا معاشره کنن سبا دیر شوی دوله یاد بله دا بیماری عام شیری دا دا غیه وجه دام دا چی دا واده طاقتی نرس ودونه ملتا من گران کرو من ودونه سکرو گران کرو خپو خاخو بداو جنی واده کول با گرانو او گران دا دیده لازو چی کٹ پا کیو سو کٹ او لوخی وس نا وس کٹ او لوخی او پریزر او سوپی او اغشی ناچی بی گرمی اغشی یو سور زباد گور کندیشن دا بسوک والی خبی علک تا گورا
دا بکې او دغه بکې او دې شي بکې چې کله دا لارې هغه ته بندې شوې واده ورته مشکل شو هغه په بله لار راغې نو د هلکانو سره یې دا کار شروع کړو. دا ټول د زړه د کومې نه زما نصیحتونه یې تاسو ته چې د خپلو بچو ډېر خیال کوئ، ډېر زیات خیال یې کوئ. نن سبا د کارټونان چې کوم دي دا د لوبو دی چې والله العظیم په دې کې ما په خپلو سترګو کارټون لیدلی، په خپلو سترګو د ماشومانو دپاره انګریزانو جوړ کړی نو هغوی لوبې کوي لکه ماشومانه کارټونانو په شکل جوړ کړي لی بل سره لوبې کوي لکه وړه وړه لکان دي او دی خو جنکۍ دي وړې وړې منډې وهي او بال اغېستې هغه بره جال ته غزاري نو بیا هلک او جنۍ یو بل سره ولګي چې ولګي ماشومه او ماشومه نو راپاسي نو یو بل ښکل کړي نو د یو بل په شونډو باندې شونډې کېږي. دقه زما استا بچی ته ښیي، د دې وخت نه ښیي زما استا لور ته او زما استا زوی ته چې ګورې الجنۍ در سره میلاو شي ته به ورسره دا چل کوې، جنۍ ته وایي که هلک در سره میلاو شي ته به ورسره دا چل کوې. زمونږ پلار نیکه او مشران څومره مشران چې زموږ په قبرونو کې پراتی رب العالمین دی وبخښي، الله دې برحم وکړي. په کور کې دننه به د تره لور د ماما لور او هغه پلانې او هغه پلانې دومره لرې رشتي داره به وکړه، دومره لرې اب هم په کور کې دننه ناسته وه. بلکې دا پرېږده د ګاونډي د کور به هم ستر نه وه، اکثر ګاونډیان دا جبول ته نه دي چې لاړو راغلو خو چا به پکې چاته دي چې په غلط نظر نه کتو. دا به خور وه، به خور دي چې وکړه نه وه مشران دغه شان اوس خورزې ته په دې نظر ګوري، اوس خور ته په غلط نظر ګوري. او پخا هغه مشران دي چې ولې هغه مشران دي چې ځکه چې هغه ټیم کې دا ټیویان دا ډش دا ډمتوب دا فسق او دا فجور دا نه و، په امن او امان کې و. الله سبحانه وتعالی زموږ د بچو حفاظت وکړي، او خصوصا الله سبحانه وتعالی زموږ د لوڼو حفاظت وکړي. الله سبحانه وتعالی زموږ میندې خویندې لوڼه دا ټولې دي الله په پرده کې ساتي همیشه دپاره، او الله سبحانه وتعالی هغوی له توفیق ورکړي چې د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په نقش قدم روان شي. او الله سبحانه وتعالی زموږ ځوانان د فحاشۍ نه، د بدکارۍ نه، د نشو تماشو نه، د غلطو عقایدو، د گمراه کن افکارو نه دي الله سبحانه وتعالی زموږ ځوانان ساتي. او الله سبحانه وتعالی هغوی له توفیق ورکړي د دین او د اسلام د خدمت کولو. واللذان یاتیانها منکم، هغه دوه کسان چې راتګ وکړي بدکارۍ ته ستاسو نه، فآذوهما نذرا ورکړئ دوی ته. دا په اوله کې وه چې دوه هلکان د یو بل سره د غلط کار وکړي نو دوی سره به څه کوي؟ ضرر بول ورکوي. ضرر ورکول څه مطلب دی؟ وحی به وی وها وی ټکوا پیغور ولا ورکا واورو ته خبري د قیس آزاد به دا مسله منسوخ شو نو څه مسله رااله؟ ها دوان سل کوڑی کوم ځای رااله؟ دلته مسله د الک او د الک دا استاګز روزي سره ته وخته دوانا ووجني رسول سموه فقتلوا الفاعل والمفعول دوانا بوجني چا سر چدا کار شوه ده او چا چی کرده ده اغوی سزا پا شرک ده بوجني. ولیکن رسول سلم نا چی کرده تا پوسو چو اغدا مسئله بیان کرده چی او سڑه راوله گی ولیادو بالله او دا یو ساروی سر غلط کارو کی نا ساروی بم مرکه اسی ګوره دیسه خلک کوم شتي په دنیا چې د سارو زناور سره دا غلط کار کوي. د الله شکر وباسي چې الله د خلق فطرت تر کړې او بل دا اسلام خو دل در کړې دي، خو په اسلام کې دل سوچا عقیده در کړې ده سه د قران او حدیث په دې شکر وباسي سوچ دین دې تاسو سره صفا معاشره صفا منهج صفا خبري د حیا او د عزت ژوند چې کلم دا قرآن او حدیث کور ته راوستو، ملک ته راوستو، علاقې ته م راوستو، هر ځای ته چې دې راوستو په دغه ځای کې به امن راځي او په هغه ځای کې به خوشحالیانې راځي. فإن تابا وأصلحا
نکه دوی توبه ویستاونی که کو عمل خپل فاعرضوا عنه ما نمخوالوی د دوینا نور زورن ولا مور کوي متاستو کیندا مسله سره منسوخ شوی دا مخکینی مسله ده ان الله کان توابا رحیما یقینا لا توب قبل ان کی رحم کون کی دی خبرینه خبره جوړه شوی الله وز توبه قبلو ده توبه ده چا قبلیک یو خبره خو وړی ده انما التوبه علی الله یقینا توبه قبل دل ده توبه پل بندی للذین یعملون دا کسانو ده پار ده چی عمل کی یعملون سوء بجهالا چه عمل کئی بد بنا بوائی سرا توبه ده چا قبلی گی او کلب قبلی گی نو اللہ وی جی زده هر آغا چا توبه قبلو ما چه پنا پوائی سرا گناوکی بس سرا نا پوائی سرا دوی ما خبر سرا ثم یتوبون من قریب بیا توبه و بازی دنیز دینا سمطر دنیز دینا مرگ نمخ کی یا نیز دینا ای گناه سر نیز دی گناه اکڑا بید آغی نباسی چلو کو و ترید شو جیده خو من زیاده اکو دمی ظلم اکو راویخ شو داری که توبه ویستا داد مؤمن شاند سورة العمران که منگ سر تیر شو کنالت قالت الله سبحانه وتعالى مؤمنان وذا صفات ذكر كده شيرين غنا كي غنا خو انسان كمزور اكيد الله سوي بسورة العمران كي والذين اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله كلا جدوي صفحاشتي وشي غناتي وشي ظلموا شي الله وترياتي ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم چل اللہ ورطر ایل سی نبا ڈاریک سی جلو کی توبہ و بس فَأُولَئِكَ يَتُوبُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ نُدَغِسَانْ تُوبَ قَبْلَيَ اللَّهَ دَدْوِي وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا او دے اللہ بُوَ حِكْمَةٌ وَالَا وليست التوبة أو ند توبة للذين يعملون السيئات هل كسان لرا شكي بدياني حتى إذا حضر أحدهم الموت ترديتي كلا حازر شيو تنتا ددين مرق قال ويبيا إني تبت الآن يقينا ما توب واستوس ولا الذين يموتون وهم كفار أو نتوب دا كسان دبارا چمری پا دیسی حال کی جاغوی کافرانی اولائک اعتدنا لهم عذابا علیما در کسان تیر کردے منگا غوی لر عذاب دردناک دی خلق توبہ اللہ نا قبل ہے کم یو دی دا دا مرک پا وقتی چگی شروع کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی حدیثون کی دا خبر آگلے چی دو حالات چی کدرہ چی توبہ نا قبل ہے یو سدے چی دا مرک غزن کدن رائشی او روح ستا مرئی ترہ ورسی بے توبہ نا قبل ہے قلت اللہ ہوئی کہنا قال انی توبتو لان ویزو اس توبہ باسمنا دیکھ چی دار سوری دو اس توبہ باسی بیان فائدہ نوارک دویم چی نور دا کم طرح پر روخی جی مغرب دا طرح پر روخی جی دا عام خلق دا پر بے توبہ دروازہ بندہ شو زمان نسیت تے ٹول آغرونو تا دا چی توبہ سباب السبات پر خوتی دا سباب اوکو بل سباب اوکو بل سباب اوکو بل سباب اوکو اللہ نے یہ رب کرتا سبب تیئی چی توبہ بہو باسی سبب نبل سبب تیئی چی توبہ بہو باسی لکہ گیر پریدہ
چې لګ عمر ډیر شي، عمر ډیر دو پورې بته زوی وشي. ای با تاسو سادهګانو خلکو خبرې دي، بیا دا بیا ټکه سره حیران کی چې تا ته پته نشته چې بیا به یم او کنه به اوس ته وری دا عمل پرېخ، اوس ته وری دا عبادت پرېخ. زمونږ اکثر خلکو دا عادت جوړ کړل دی چې په ځواني کې خپل مرضی دی چې څه کې کوا، به چې ټوخي سره ودس ماتیږي نو جمعات کې ولنې صف ځان لوري سه او بس په دغه ځای کې نه صحیح ده. موسلی دی چې دوی عبادت نه قبلې، خو دې وخت له دې عبادت راوړو چې اوس هیڅ هم نشي کول. سجدې نه پاسې سجدې لځي د خولې دی وا وای وای دا وازونه راوځي، هډوکي دي دړکې، تیار ډېر شي، بار سخ شي، بیا ته مشکل جوړ شي، جمع ډېر شي، بیا ته مشکل جوړ شي، امام منزوګت کی تا ته مشکل جوړ شي، امام سجده وکده کی تا ته ګران شي، امام رکو وکده کی تا ته ګران شي. دی ورسې د عبارتونه راوړو ټول الکه زمونږه بوډاګان خوخیم دغه مونږی ګوره دا کم یو ها پارام کنه نزت پارام که زر دغه زری خو پرو ما سره یو سعودي ملو شه جمعات کې امام دی مرګره د تراونه بعد ما سوتن را سره ملو شه خبره ترې کولی یو ما څنګه ام دی له کوک امام دی ترا وی ورو ویلا پاکستانیانو ته کرم سه وی روز در دي چې لګ تیزی کوا لګ زری کوا به ما ته غد ودری خبرې کړې وې د وکړه دغه شان ولا جګه دا خبره وکړه وې دا ټول چې موږ د امام ابو حنیفه مزو امام ابو حنیفه به دې سي تر کړې کمی چې دوی وې هغه ویډیو لیدلې وا خیر کړه یو ویډیو مشهور شي وې هغه ویډیو ما لیدلې ما ته پرشته دي سي نو ما ولیدا درو دي سي ویده ته سره ما د دینه تم تیزی خیم خو ما سره یو چکر ولا غوالت دغه لک سلو دی زګی چې کده را پاسی مالی دره دی د سجدین چې راسی الله اکبر هغه لای لک رخکو دی ما دی لک خدی بل برتو خو غبا الله اکبر بسر پوی یم نه نیو خبر هغه دا وکړ چې د امام سیب بدل طریقه دوی وی موږ نامه مزب دویمه خبر هغه ماته دا وکړې دا بوډاګان وته سنوې مې بوډاګان دې له کوم نتیجه دي بوډاګان نه پرې دي له کار خو له بیم خوشحالي یې پاره موږ ته بوډاګان نه پرې دي اواز ولګي یا به دې مزه دې نشته وینې زه ته دا خبره یقیني کومه چې دا مولا دوی مرکات نه راپاسي هغه پوره کې دا بوډا لا په خپل رکو سجده کی خو خون ولا ورکی چې دا مولا زر ختم کې زه به دا کتاب را کېږم کتاب را کېږم نه دې په سپویږي نه دا خو ولا سپویږي روتو ټوکی بوګو اچولې خون کمی تر وی کوي شر کازه تر دې ځان له خونی اته منټه کې دې سړې وځي سو مزو کی او دا اتر کازه تر وی وړه دین نه وي ټوګه جوړ کړی الله اکبر ما خپل زه چې خپل جمعه دي کوم موږ پرول تر او ما حساب کړې سره پاسه ګنټه کې زه دا ختموم ها 72 72 منټ کې ختمي زما تر کاته د ویترو سره په 72 منټ کې ختمي ما د دین نه ټوغه جوړه کړې دا ستغه شدر کا د سره د ویترو په 40 منټ کې ختمي ته خدیندار هي تلکې د قسمت ضیزه دا فیصله هو انصاف ولا نه نغمه ته دا وی دا خبره مې دی پر راس وی دا بوډاګان ته خو دې په خپل په دردونه بل مې دا بوډاګان دې له کان نه ګرم دې له کان ولا بیا مې پارامي کې سنو خو دا بوډاګان دې نه پرې دا پاول سب کې ته مې نه شي او کډیر دې وګت کو کلا پام سه ونه ولې شان چې ته به کم جته لاړې ته به بل جته تلې را په شغل انډي صورتونه دا مونږ چې بنه پوي کو حدیث دې نه پرې بس ګوره د ما د مولا حال معلوم کی د امام چې د کس کې منځ تور کو شوی دی به ورسته وي ته وګور بل بل چې ته نه ایزه کی زمونږ د کلی کې یو مولا یې سیب دی زو چې سره ملاو شو یو مو ته مې څنګه
موز او تراوی څنګه چل دی وک مخکنی وسره دو کال مخ ما دې دي ځل خلک راوستي دې ځل ما ویل شي چل شي وی اول می شروع کړه په سپیکر کې سپیکر دې جمعه ته مال غولي چې تلاوت به مزدار راځي تراوی بخون کې نه اول خو دې وجد سپیکر و نه چلے پیغمبر بوخ کې سپیکر و میو خدا خبره دویمه خبره ده ده اولی راتو چې تراوی دې رو دې دې نه غمی لندې کړي نه غمی لندې کړي نو وی چې تا دا تاوی ډیری لندې لګي مزدارې کا نو بیا می دغه کړي نو وی دا ټول روزه زمون په دغه کې تیر شو نن خوي نن خنوي پلانیا نن مزدی نشتی پلانیا نن ډیر تیز وی پلانیا دا او غری بنانه او ان دوی دې چې مولا په کاری چې وی تاسو زما مقتدیانی کې زما امامانی ای نه یو مقتدیان چې مقتدی چې څه کومه شاته به ده کې امام د سره پر یو امام لی او تم به ته به داری وکړه ته باغ ما نه ځان دی امام کړه هغه دې خپل دغه لاندې ساتل اندر نه الله دې په حاضر رحمک خبر می دی پوری کوله چې توبه غزیل ته وی سي دینداری ته غزیل وی سي چاړو کې دي کمزوري شي په دې ځواني کې توبه و بس په دې ځواني کې الله ته رجوع کا د توبې الله قبلې الله یې زموږ توبې قبولې کی وكان الله يا ايها الذين امنوا ايمان ولو کده آیت موږ شروع کو نو مخکې مسلې کې تفصیلي دي په دې به اکتفا وکړو په دې اتلسم نمبر آیت باندې به ودرېږو ان شاء الله سبا به د نولسم نمبر آیت نه شروع کړو چې په دې روانو آیتونو کې دا مسله ده چې کمی کمی ښځې حرامې دي په نارینه باندې او دغه شان کې یو سړی ښځه طلاقې نو دغه مسله او نور داسې مسایل نه غو تفصیلی دي الله سبحانه وتعالى موږ په کې خپل کتاب باندې او الله سبحانه وتعالى موږ توفیق راکړي په دې مبارکه میاشت کې د عبادت کولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبي